د اولمپیک ملي کمیټې مسؤلین وایي چې تیر کال افغان ورزشکارانو په 9 سلویک نړیوالو بیلابیلو سیالیو کې 22 میډالونه ترلاسه کړي. دغه څرګندونې د اولمپیک ملي کمیټې او ورزش لوی رئیس مولوي عبدالودود حقانی د زمري په 20مه په کابل کې د حکومت له لوري ملت ته د حساب ورکولو غونډه کې وکړي. نوموړی وایي افغان ورزشکارانو تیر کال په 9 سلویک نړیوالو بیلابیلو سیالیو کې ګډون کړی چې دوی د سرو زرو، لس د سپینو زرو او لس د برونزو میډالونه یې ترلاسه کړي دي. په 9 سلویښتو بهرنیو سیالیو کې د هیواد د بیلابیلو ورزشي څانګو ورزشکارانو ګډون کړی چې یادو سیالیو کې مو 3 د طلا، 10 د نقرې او 10 د برونز میډالونه ګټلي دي. د پورته کړونو ترڅنګ د روزونکو لوبسارانو، ورزشکارانو او همدارنګه د اداري کارمندانو لپاره په مرکز او ولایتونو کې روزنیز او ښوونیز سمینارونه نیول شوي. په دغه غونډه کې د اولمپیک ملي کمیټې او ورزش عمومي ریاست ویان علا محمد عطل مشواڼي وویل چې د چارو ادارې په تیر کال کې له دوی سره په 22 ولایتونو کې د جمنازیمونو سپارلو ژمنه کړې وه. خو دې زیاتوي چې د یادو جمنازیمونو له ډلې و بابا په کندهار، ننګرهار، بلخ، تخار، غور، پکتیا او کونړ ولایتونو کې دوی ته سپارل شوي او پاتې نور به یې سکال ورته وسپارل شي. د ورزشي ځایونو په برخه کې په 22 ولایتونو کې ورزشي جمنازیمونه چې مخکې د زیاتره چې وو د نورو ادارو مربوط ولو د ریاست الوزراء د محتر د ادارې امور د پیشنهاد پر اساس باندې چال د مونږ ادارې پیشنهاد کړو، د منظوري په اساس د مونږ ادارې ته تسلیم شوی. دغه 22 جمنازیمونه مونږ و جمنازیمونه تر اوسه مونږ ته تسلیم شوی دي. د نورو جمنازیمونو په تسلیمي باندې په پروسه باندې کار روان دی چې په کندهار کې، ننګرهار کې، بلخ کې، تخار کې، غور کې، پکتیکا کې مونږ ته د ورزشي جمنازیمونه سپارل شوی دي او عملاً د مونږ د ریاستونو امیرونو په واک کې ورکړل شوی دي. د یادونه وړ ده په 1400 کال کې هم افغان ورزشکارانو په بیلابیلو نړیوالو سیالیو کې 14 میډالونه ترلاسه کړي وو. پښواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.